راواله تاسو پروته دا پروته سره عليزا جاړه ما د پلان نه بدلار خطر شیخ تیر پاره دا کې کس راواله دیلا شاته شاته کینا شاته شاليزا ماته یو خبره یا دا خو زه پره نوم راختل یار تیره پیره مونال خو بیخ کې پاتې شو مونال بیخ کې نه پاتې دا خو زه دغه لاندې راغلی وم دغه لاندې ځای نه دی اوبه سا ډېر ښکلې دروازې لاک دي که نه چپ کینا